وده لا شو بل تاسو غواړو سلندر خرابي کی داولې اولاره یو خراب شوی یار لا حبيب شوی سلام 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 ستاره مرکز جناب چابی ورکدا چودا دا داس وګنې لګ لګ اسې سه خراب دې په کړي خراب دې
ني سوسا دي زاس دا كل شو با سما با سما دا وي سوسا باش بس من خور انا دا سوني صباح الخير هناك بلوس اوكي تاني لا سروني سي تا تا بيتر ني نو سادا او جاب سنا لا دا فوتو تو تو مزال سوني سا اخوته بس بدي ولا لا يا بغسان يسرق كل هذا ويجي. ما هذا؟ لا هذا هذا. أنا